بريتا شبا زورو تاو كان بلين ستاري وزر ولا سيكا شبا شبا روكا خا او ناتوليتا ها شرخانة بچاي انا شرخانة شرخانة بچاي تاکان دې ویره مخه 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 دوه غنه نه یو دال او نه یو هغه دې بنا هغه نه ما په کار ځکه او ما کورن لا نه ساتري چې دې کورن جوړ کا ما صرف مرغه پر اخ کړي ډېر بوټي نه په مرغه ته مو سیاه دې لا څو چې لګ مرغه و له مړه سره مې تانګه ایه بادشاہ خان سي تا کی چو جی گاڑی کے ویل اور شکرا نا نا پریا گاڑی منام 10 لکھ پالیا رکی مرہم اورا پٹو دس چکر وو وڑا ہاں میں ہے خو ڈیر جات شوی اوچیو کار پہ کیوں کا سکھلا بچا خان صاحب خبر اخو ٹھیک تا انا چا زار تا ان کی کنا ڈا ساختہ غلے کنا مزدور کنا سڑے یو مطلب خبرو کی خبر کوی تا تا موین نی چ تے مطلب یہ خبرو کنے گنے گی تا تا چاول جے ما سا خبر کوا مزدور کنا سڑے تا ودرگا شکار لا راغ نو تر تا لگے چ گنا دا واس نشتا گنا منا من چر چیل را وتا اندل را وتا چ مغه په ولا وغه په کوا دل خونه را وتا چ بس صندوق ته لڑا کا بس پروتی اچرا شبا امر غیر اب سره ټولا واچ ونه می ونه غنیګه خلاص ته غلا ودرګه لا لا الوڑا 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 من على مرغره وخلالا روانا غستو كنا يراو ما غستو عمر الشهر ميجي نا تتا تا مشر تشاتا وخشاو تمخكي بشهر مشاتا ربسيزاتا او سی په کوم ځای نه راغلا ډېر خپل شاعر ښا مړه مې چارنده دا مې چپسم
پرشن کو پر اوره وای نو خای وای زه بس مړه گزارای کو وچ لوي بلی لای شکنا ای مولا ده غرق و تباکه چه غرق شه وسته پخه خویه ده موسه پر ربنده تاندر نرلکه دو ده اوکسا غرق شهر نو تخته ولو میلو بسم الله الله اكبر الله اكبر بنا لا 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 شاب زره وخلا لا زازا مندا بس باشي باشي زا لا يا خير ابل من موست بينزا شوال باشا خانسي ربا چاي يشتا نمر غيبا چاي نمرا ويدي بس منا خوان كي كچا غوي خا الا من دل را وقت نه لوره شاب زر کا زر کا لاینا ورا چمر موشتل یو شله میشتل مړه به شوقم پورا کړو ها دائم لکو اجه چو شا او گل شا دل را شا باشا خان سے بیر اغلم صبر ہوگا باشا خان سے
دلان گوم ډیر زور دی مونږ را لکه ما میرا با ډیر ساخ خوګیږي شکه مانډا شابا چارتی تار سان ای کم تارنګ لگا ټیټ ټیټ مړه شکه وی ګوتې مې سي تخنیږي چې لیک مرغی ورم مرغی ما وړه ډیر سخته ګناه زار وته وکی وړه وړه بچی کړی وی کله کینا مړه مونږ وړي توپ نه شاوکه چې مرغی وړو زه چې وړو کوم پلار مال لنده واغسته او یو لاس مې راوړلې ورځې کله مې شل پنځه لاس دارنګې و څومره خوان کوي مړه مرغی او خاص کر خو اوس لیا خوان کوي ځکه چې اوس یې ټیم هم دی بچو و ډېر خوان کوي چې ویولي بچي ته پاتې شي همې ډېر خوښ دي چې روپرړي کي که نه ما سرو غړو ته یې ویل لړه کوي یاره بس سم مې خوښ دي بریتا جی خان بریتونه لاندې سره ټیټ شوي دي جوړکړي نه په دوه کاله کې چې ما سره ګرځې نو کونډه بریت وساتې ښه کونډه اوس هلته نهیله لاړ شه او ما نه ما ورته واخله ښه چې جیلې میلې لویر کې چې لږې لوي چات کې کونډه راله جوړ کړه ښه ما سره ګرځې مړه چې لږ خالک یې نه ډارېږي بیا وي چا چکر بوړه کې را خوشی کړی ځان سره ښه اشر خان بچه مت شو اغار اوته مشکلیږي وې منډه ها کا اوته مړه نه راغی جی اچھا بچه مړه کینل تا ها کینا مزال اور شپور تا زه سلام منډه وای کا اوس لړا وای هلته ما ما راغله مړه غوند ته نشي نو واسه له ما سره روپې نه وي څه کما لا ټول دي سي ګډ ور شي نه پکې چې یا چې شنو نه شنو کو اما خط وا چې ما له روپې نه کوي بیا ما لنده واخله چې زه ته مرغي ولا بیا لنده مړه لنده نه ښه غلطه وي مې نه مونږ چر غسته او له هر کم بس ولا کوي مرغي مرغي ان کډ کوله کار نه وړا چې مونږ دی ونه خوړه زمړه چې بیا کله لاړ شم کنه غرلا به ویل راوړم کډکوډه کې مړه به په سم وړم انا خان جی چې لگا برتون هم په هغه شی وړ شي دا زازه به بخر مشکلې غم ها زمړه خیال کا وخه ځاګانې ما کوه چې بغارا سی وځو چې کار وو مړه ځنم تام شو بوټو کې څه مرغې کا سي ښا چې ویولو چې ویولو ښا خان سي ها دا منه ټوپک راغله منه شهر واخله منه شهر ای ما ټوپک باندې خوان کې لږ داز ویم او ورو خپلې خوانې ته وخت منډا بریتو منډا لارډ شپ سالا راوړه هغه بچا چې زړه دی وای دلشا دچا دچا بچای مرغمشتو ولګه دا دچا بچای دچا وشته ریتا شبا زرو تو کوم بلستری وزره ولا سګه شبا اسورګه خلق صبر وکخه او ټول تازر وړ وړ مستر ها شیخانه بچای نه شیخانه شیخانه
په امغه ټایم کې خان ته د بچی د مرګ د پاسه د خپلو غلطو احساس وشو او الله ته یې په جاړا جاړا وژړل چې زه به نه مرغی ولم او نه به زناور ازاروم، زما توبه ده، زه به بیا ښکار نه کوم. ټولو خلکو له مونږ دا میسیج ورکو چې مرغی مولو دا ازاری کور دی او ډیر ازاری جوړیږي همدغه شان دی هغو ازار هم لګیږي هغو بچو چا په ژولۍ کې پاتې شي الوږي لاسه مړه شي بیا او بس مونږ ټولو خلکو ته دا میسیج دی چې دا مرغی مولو دا ازاری کور دی.